کدا د چې پچتن شرما باندې میادات کما چکاوالي او په خريني بال باندې ما تاسو هم یاد یار سو دي عوام تاسو په کومل په دو شکریا ده کو دي ريزن څه دي دي ريزن چې دي یو د الله حکم شوی یو چې دي د خان صاحب نظریه و او د خان صاحب ویژن دای په وجه باندې خدای پاک د عزت راوستو او بل خبره ده چې دا خیره پوری چکم دا ریزلٹ ہینگنگ پوزیشن کیو نا خبر چھے تر سارا پوری بلکہ دا ماسپخین منزن الگ مخ کی اگر دا غر آگے نوٹیفیکیشن را گے خود پاک فضلو کو عرص کلیر شو او حقیقت دا دے چھے پچھے تن شرما بانے میادات کما چکاوالی و پا خیرینی بالی بانے ما تو اسم یادی عرص نظم دا خان سب دا ٹیم کسی ما او ام دا کرکٹنگ دنیا سر تعلق او دا غمو او مونږ هم څه لږ ډېر هغه دغه کړو نو هغه سیزونه فالو کول او د خان صاحب سره مکمل ثابت قدم ودرېدل زه د ټول نه زیات چې کوم خوشحاله یم هغه په دې خوشحاله یم چې خدای پاک تر ننه پورې ثابت قدم وساتلم د خان صاحب سره سیټ ګټل بې لله جدا خبره ده خدا د انکو پښتو خبره وه مشرانو راته دا ښولي دي چې په سخته کې به خپل ملګری نه پرېږدي او هغه شی او زمونږ په بیک باندې زما د کشران مشران زما میندې خویندې ټولې ولاړې وې د هغې په وجه باندې مونږ ته یو قوت میلاو شو او مونږ خان صاحب سره ودرېدو وفا هم وکړله نن خدای پاک عزت راوستو او نن هغه خلک مختورین دي چې کومو خلکو خان صاحب په نیمه کې پرېښی و د هغې ریزلټ تاسو ته مخامخ دی ډېره مننه جی مجاهد خان عمران خان کیدی نمبر 804 سب کا جی ډېره مننه